فیصله وکړلا را سره د غایې وعده وکړلا بیا بد لړو حوصله ګرم جذبو را پارولیو لړو حوصله ګرم جذبو را پارولیو زکه مو ته دو سړو د وخت غاړه یې ده قدر منو کتونکو ستا ضرور عبدالرب لودی دا مال تاسو ته مخاطب یم د وایزا محب په شیشه باندې پیش کوم تاسو ته د مینې او خلوص نه ډک سلامونه ایله لرم چې تاسو به عمرو جوړې صحیح سلامت به او د جن او مزیخ لے قدر منو د یو مقصد په سلسله کې دا ویډیو جوړو تاسو چې په دغه شیشه باندې کم پیکیج وینه موږ د مخامخ دغه د اختر پیکیج دی او دا د سو ورځو راځي زمونږ س مسافرونه او س د مونږه د دې کلي رونه بایگان امداد باهمي موږ سره لکه امداد کړی لري زمونږ د اولس اواز ویل پر ټرست سره او هغه مونږه په هغې باندې بیا غریبانانو د پاره یو پیکیج تیار کړی دی چې هغه د مټیایې په شکل کې دی هغه اختر پیکیج دی یا عید پیکیج دی هغه مونږ تاسو نن په دې شیشه بند راولو دغه به د کلیو د علاقې هر ګوټ ته رسي او هرې محلې ته به هر غریب د غربت د لګیر نه لاندې خلکو ته ځي د دې ویډیو مقصد دا دی دو مقاصد دي یو مقصد خو دا دی چې دغه پیکیج تاسو کم مینې یو خو به مونږ هغې خلکو ته د هغې خلکو حوصله افزایي به وشي د خلک به مطمئن شي کمو خلکو چې مونږ سره مدد کړی دی تعاون یې کړی دی په دې لړکې او بل دویم مقصد دا ولاړیږي چې معاشره کې کم شتمن خلک دي هغه به د خپلو ضرورتمند وروڼو سره د دې اختر خوشحالو کې به ځان سره شریک کی او هغوی سره به تعاون وکړي د دغه ویډیو په ذریعه موږ عام ولس ته پیغام ورکوو چې د دې ویډیو نه زموږ دا مقصد هرگز نه دی چې یا یو ریا ده یا شهرت دی یا څه نور څه دي بلکې د دې نه زموږ دغه مقاصد دي چې کمو خلکو په دې کې لاس وس کړی دی چې هغې مطمئن شي چې زموږ پیسې په صحیح ځای کې ولګی دي او غریبانانو ته حق ورسېد دویم مطلب دا ولاړیږي چې څونه شتمن خلک دي چې هغې هم د خپلو غریبانانو سره وس لاسو کی ما سره په کیمره باندې ولاړ ریاض محمد زید وای صاحب محب ایډمن زه دا غړې زیات شکریا ادا کوم ما سره زما مشر پیاز لاله دا غم ډېر زیات شکریا ادا کوم چې مونږ له ټیم راکوم دغه میسج او دغه پیغام سره ستاسو نه اجازت غواړم د لوی الله په امان کور رمضان عبدالرب لودی محب بانډا وای صاحب محب زنده باد محبت نظر مبارک شاہ